شندان مبارکان او غاښونه مبارکان د رسول کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وایو. یو څه اوصاف مو ویلي دي، نو څوکه روان یو. حامدا و مصلیا اما بعد، د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک شندان پر خپل ځای پر اندازه برابر اوږده شایسته نری تک سره شندان ول. امام غزالی رحمت الله علیه مبارک فرمایي چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک شندان مبارکان تر ټولو خلکو شایسته ول. د بندي خولې په دوران کې به پر خوله مبارکه یو نرم او نازک حالت راڅرګند و. احیاء العلوم غاښونه مبارکان د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک داسې شایسته او نازک لږ اوږده تک سپین صفا ځلېدونکي لکه نوي ملغلرې داسې غاښونه یې ول. کله چې به یې وخندل غاښونه به یې داسې وځلېدل لکه برېښنا، داسې به ښکارېدل لکه تکې سپینې ښایستې صفا ملغلرې. کله چې به یې خبرې کولې تا به ویل د غاښو تر مابین دې رڼا راوځي لکه برېښنا. امام ترمذي رحمت الله علیه مبارک د امام بیهقي رحمت الله علیه، امام طبرانی رحمت الله علیه، ابن عساکر رحمت الله علیه، د ابن عباس رحمت الله علیه مبارک څخه روایت کوي چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک آزاد غاښونه ول. کله چې به خبرې کولې داسې به معلومېدی لکه تر مخ در غاښو چې رڼا راوځي. جامع الجمرات، دلایل نبوت، طبرانی، تاریخ دمشق. علامه نبهانی رحمت الله علیه مبارک په حواله د طبرانی د ابن قرصافه رضی الله عنه مبارک څخه روایت کوي چې دی مبارک فرمایي کله چې ما او زما مور او زما خاله د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک سره بیعت کاوه، نو کله چې خپل کور ته راستانه سو راورسېدو، نو مور او خاله مې راته وویل چې زوی موږ د دغه سړي د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک غوندې داسې ښایسته مخې انسان نه دی لیدلی، او نه مو د ده غوندې ښایسته پاکو جامو والا سړی لیدلی دی، او نه مو د ده غوندې نرمو خبرو والا لیدلی دی. موږ ولیدل لکه تر خوله چې رڼا راوتله. جامع الجمرات. علامه سید جعفر برزنجي رحمت الله علیه مبارک بیا فرمایي چې مراد د هغې رڼا څخه چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک تر غاښو راوتل یا یو قسم ښکاره نور و چې د ټولو خلکو به ولیدي، یا د دې رڼا څخه چې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک د غاښو په ښکلا کې په ښایست کې ذکر کېږي. مراد زیات ښایست دی. پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک غاښونه یعنی داسې ښایسته او ښکلي به معلومېدل تابل د غاښو څخه نور او رڼا راوځي. وصف نبی صلی الله علیه وسلم. علامه سید جعفر برزنجي رحمت الله علیه مبارک د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک د غاښو ذکر کوي، وایي نری تک سپین ځلېدونکي او تیره صفا غاښونه یې ول. وصف نبی صلی الله علیه وسلم. وما علینا الا البلاغ المبین.